د ځانګړو ځواکونو په فرقه کې په زرګونه میله وسلې ترمیم شوې. د ملي دفاع وزارت اړوند د ځانګړو ځواکونو د فرقې سرتیرو په خپلو هڅو سره 2015 میله بیلابیل ډوله وسلې ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو کړي. په دغه وسلو کې 2000 میله ام فور، څلور میله زوکیا کې یو میل ډی سي توپ شامل دي. یاري وسلې په منظم ډول ډیپو شوي او د اړتیا په صورت کې به ترې استفاده وشي. د غراز د لوجستیک په لویه قومندانۍ کې اتیا تنه سرتیري فارغ شول. د ملي دفاع وزارت اړوند د لوجستیک په لویه قومندانۍ کې اتیا تنه سرتیري د لوجستیکي له زده کړو څخه فارغ شول. دغه مراسمو کې د یادې قومندانۍ ګڼ شمېر مسؤلینو، مشرانو او مجاهدینو ګډون درلود. مسؤلینو په خپلو ویناو کې یاد فارغان خپلو مسؤلیتونو ته متوجه کړل او زیاته کړه چې خپل مسؤلیت په ښه شکل ادا کړي، هیڅکله په خپلو دندو کې غفلت ونه کړي. دغه راز اوري چې په هرات ولایت کې د سلما بند محافظتي قطعې قومندانۍ قرارګاه څخه د اما ساتنې ملي تصدۍ د 160 تنو څخه د زیاتو امنیتي ساتونکو فراغت وشو. د سلما بند د هرات ولایت په چوشت ولسوالۍ کې د هرات ښار شمال ختیځ ته په 170 کیلومترۍ کې د هریرود سیند پر غاړه پروت دی او د امنیت ساتنې مسؤلیت د اما ساتنې ملي تصدۍ مطلقي ساتونکي پر غاړه لري. د اما ساتنې ملي تصدۍ د خپلو مطلقي ساتونکو پر مټ تل خپلو هیوادوالو ته محافظتي چوپړتیاوې وړاندې کړي او هوډ څرګندوي چې په دوامداره توګه به په هیواد کې له اماراتي، غیر اماراتي او نړیوالو پروژو څخه په کلکه ساتنه وکړي ترڅو د خپلو هیوادوالو رضایت ترلاسه کړي.